Assalamualaikum Daji Gula. Waalaikumsalam. Apa kabar? Daji Gula. Zapasa. Nah, kabar kesmata babari. Jazamung da kili ni. Jazamung da kili ni dekana. Da jazamung da kili ha. Ya Allah, stariye syukur de. Kerjaan yang kudia kelas ku ya Allah. Kalau sabar sabar eksam. Ya Allah, stariye syukur de. Kerjaan yang kelas ku. Oh, tuh masa Allah Allah. Oh, tuh masa dia rakyat. Saya apa kata dia syukur de. Ya Allah, stariye syukur de. Kerjaan yang kelas ku. Oh, dah kel kau dia taraku. او بزما ذویل پیر پون کوم چپل وطن د واپس راشي ساوچ او زید د علی ګل سلام علیکم وعلیکم السلام خبره نه خط پکړه دا زمونږ د کلی هغه بد قسمت بابا دی ها چې د خپل نیازبین زوی د لاسا د لاسا د لاسا یالا ته زمازی زمازی قیدا یار دا خډیر دی تیز وای خبر تیز بس لاس کیه سو په دل سره یار خډیر دا خبره دا یار سر مو چتا بیا در کنه یار دا بابا سوک تیز ډیر وخت نه مده خبر ته نه ستیزه سوک تی وای کنا دا سو دا څه غټ خبره و چې دی دا څه غټ غم وجنه دی وفات شو یار دا سی سو غټ غم یار دا چې سنډے یو چې سنډے یو سلام علیکم وعلیکم تاسو لانا چې یار دا کنه ټیم نشته یار رضی الله دې مرشد الله دې مخیر نا کا دا یار دا سی دا سو غټ قص سړی له ګور غره تاسو یو ګرځو چکرو لا سړی له یا کنه ځل نه زار نشي بس داسی یار داسی سو غټه کیسه وا اخه داسه کیسه وا داسه دا اخه څه کیسه وا ټیم پرې دا کو په اپتا کې مې دا او دا د نن نه تقریبا شپږو کال روان دی ها د 10 وی وفات شي وا او بدا چیراش بده خبر ده نه کو کنه زاري مړي پټا اپ مې ته څه څه دل ته ختمه وکنه یار نه دا د نن تقریبا یو سو کال روان دی تقریبا بیا به تاسو سره د ما خبرې نن یو سوک ال روان دی بس کټه کټه دو دو ورځې خو کلو نه تی شي تا مونږ له سینګه چلو کو په پد دې پی نه شو دا غډی کی مکی لاس نه خور دا دا ټیم پرې دا مال پورا اپتا ټیم در کو کو په اپتا کې دې پیسې رونه رسولې دا به تاسو سره د ما خبرې زیار دا خو ډیر غټه افغان خبره ده پاکستانیو نه راغله السلام عليكم.